ساعتای پنج نیم در آمدن دیگه مهاجمه این داری آمدن باز از اول همی چند تا بچه ها وضوع کده رایست اونا را ضربه که ما چه ما را خبر نداریم چی شدن چی نشدن در اتاق های ما با من داختن ما فرار کردیم از رای تشناک د ای بی ای په نوم یو خصوصي افغاني ساختماني شرکت باندې نن سهار شاوخوا 15 بجې تروریستي برید پیل شو چې غرمې مخکې لس نیم بجې د 15 بریدګرو په وژل کېدو سره پای ته ورسېده. په دې پیښه کې متاسفانه 14 تنه د ای بی ای شرکت کارکوونکي او کارمندان شهیدان شوي دي. نه نور ټپیان دي چې په ټپیانو کې د دوه تنو حالات نازک ښودل شوی. Thank you.